څومره چې هم د محمد امیر پین دي نو د هغې ټولو په خوبونو باندې د پی سی بي چیرمین خاورې واړولې د محمد امیر حوالې سره د نیوزیلینډ او د پاکستان چې کومه دوره ده نو زیات خبردار راتلو ملګرو چې محمد امیر ته به چانس ضرور ملاویږي او محمد امیر به په دې سیریز کې مونږ ته په نظر باندې راځي خو د پی سی بي چیرمین نجم سیټي او چیف سلیکټر هارون رشید هغوی چې کوم بیان ورکړی دی ملګرو نو هغوی دا وایي چې اول خو د محمد امیر خپل ریټایرمنټ چې کوم هغه ورکړی دی نو هغه د واپس واخلي بیا د هغه په خپل فټنس او په خپل پرفارمنس باندې فوکس وکړي نو هغې نه بعد به مونږ بیا د هغه سره رابطه کوو او هغه به مونږ ټیم ته راولو ځکه ملګرو چې د ډیرو خلکو په ذهن کې دا خبره وه چې پی سی بي چې کوم چیرمین دی نجم سیټي او چیف سلیکټر هارون رشید هغوی د محمد امیر سره په رابطه کې دي خو د دې خبرې تردید هغوی وکړو چیرې موږ به ولې د محمد امیر سره رابطه کوو ځکه ملګرو اوس الحمدلله پاکستان کرکټ ټیم ته داسې بالران میلاو شو چې هغوی اوس خپله هم حیران دي چې کوم له مونږ دمه ورکو او کوم ولوبو احسان الله محمد زمان حارث رؤوف او شاهین شاه آفریدي نسیم شاه نو دغه 15 شپږ چې کوم بالران دي ملګرو هغوی اوس په پل پام کې دي نو د محمد امیر ټیم ته راتلل په 100 کې ملګرو دغه 80 او 90% دا خبره مخې ته راځي چې ډېره مشکله ده چې محمد امیر اوس واپس ټیم ته راشي بیا ملګرو عمر اکمل باره کې چې کامران اکمل د هغه رور کم بیان ورکړی دی نو تاسو اول زموږ سره په کمنټس کې دا لازمي شریک کړئ چې آیا عمر اکمل له راتله پکار دي او که نه ځکه ملګرو کم کامران اکمل چې کم بیان مخې ته راوړی دی نو هغه په دې خبره باندې زور ورکړی دی چې زمونږ چې کومه مین مسله ده د ټیم نو هغه د میډل آرډر ده څنګه چې تاسو کتلی شئ چې په 13 ورلډ کپ کې ملګرو د میډل آرډر چې کوم پرفارمنس و نو هغه ډېر زیات مایوسکون او ډېر زیات خراب و نو کامران اکمل دا خبره مخې ته راوړه چې په میډل آرډر کې عمر اکمل بهترین پرفارمنس کوي ځکه ملګرو تاریخ په دې باندې ګواه دی چې عمر اکمل چې کوم پرفارمنس کړی دی په میډل آرډر کې نو هغه د ټیم دپاره ډېر زیات ښه ثابت شوی دی نو بالکل ملګرو د شان مقصود په ځای باندې کم از کم عمر اکمل له چانس ورکول پکارو نو د عمر اکمل بهترین پرفارمنس او د عمر اکمل چې کوم خدمات دي نو هغه د دغه وجې نظر انداز شو د هغه رویه ډیره زیاته بدله شوې وه خو اوس کامران اکمل په دغه خبره باندې زور راوړو چې عمر اکمل موږ له ډیر زیات ضروري پکار دی که چیرې موږ میډل آرډر سیټ کول غواړو او د هغه خبره بالکل ټیک ده شان مقصود پرفارمنس تاسو کتلی شئ ملګرو په ورلډ کپ کې هم ډیر زیات خراب و اوس هم د هغه څه خاص پرفارمنس نشته نو که یو طرف ته د عمر اکمل په هسټرۍ باندې نظر واچولی شي او بل طرف ته د شان مقصود په هسټرۍ باندې نظر واچولی شي نو په 100 کې 95% عمر اکمل ډیر زیات بهترین دی د شان مقصود نه خو مسله څه ده ملګرو په ټیم کې دغه ګروپ بندي او هغه خلک دوستانه مضبوطه وي د هغې د پلار تعلق برابر وي نو تاسو ته پته دی چې بیا ټیم کې هغه کس لوبیږي څنګه ملګرو تاسو کتلی شئ چې د شاداب نه دغه چې کوم وایس کیپټني ده نو د هغې اغستو کوشش هم شان مقصود په باره کې راتلل چیرې شان مقصود به د ټیم وایس کیپټن وي نو چې کله ملګرو وایس کیپټن وي نو د هغه ډراپ کول بیا ناممکنه وي او هغه نه ډراپ کیږي نو د دې وجې شان مقصود له وایس کیپټني ورکوله چیرې دا په دې ټیم کې موجود وي وجه څه ده چې د نجم سیټي چې کوم پی سی بي چیرمین دی نو د هغه تعلقات د هغه د پلار سره ډېر زیات مضبوط دي نو تاسو څه وایئ ملګرو د عمر اکمل باره کې چې آیا عمر اکمل د ټیم ته راشي او که نه آیا میډل آرډر چې کوم پرفارمنس دی نو د عمر اکمل د راتلو سره به هغه ټیک شي او که نه نو زه ګورم ملګرو چې تاسو په ویډیو څومره شیر کوئ او کمنټس ډیر زیات لازمي دي د چا په حق کې د عمر اکمل په حق کې که چېرې تاسو غواړئ چې ټیم ته راشي او د کرکټ چې کوم ټیم دی زموږ د هغې میډل آرډر مضبوط شي نو زه وایم د عمر اکمل ډیر اهم کردار دی ځکه ورلډ کپ را روان دی او په ورلډ کپ کې به موږ ته د میډل آرډر ضرورت ډیر زیات وي چې یو ښه کلاړي په میډل آرډر کې زموږ سره موجود وي ځکه کنګ بابر اعظم او فخر پښتونخوا محمد رضوان هغه خپل کوشش وکړي خو د هغې نه بعد چې بیا د ټیم کوم پرفارمنس وي نو ټول پاکستانیان ډیر زیات مایوسه کړي نو کمنټس ډیر زیات لازمي دي چې د عمر اکمل په حق کې هم مونږ اواز اوچت کو چرته مې علام خاد آباد او خوشحاله سات آخر کې اواز پاکستان زنده باد مسلمان زنده باد تل دی وي آباد دی وي زموږ وطن پاکستان دی وي او مسلمان دی وي د لوی الله پامان